زه خو وایم باید په جرګه کې سنجیدګي وي. ډېرو به اوس هم زموږ چې کوم مقررین وو په هغه کې نیمایي تللي دي، لاړل. سستی، غیر سنجیدګي او هلته د کام خویندې مندې په ژړا پرتې دي چې کام مو شته که نه. ژغورنه دی څوک وکړي؟ د نورو کامونو نه موږ دا توقع لرو چې هغه دې راشي زموږ ژغورنه دی وکړي. دا به ښه خبره نه وي. باید د جرګې چې کله هم کیږي، چرته هم کیږي، انتهایی سنجیدګي اختیار شي. په دې کې موږ د خپله وسه کوشش کړی دی چې هر ځای ته ځو چې ښه په تیاري سره پوره شپه تېره کړو، یو خبره باندې سوچ وکړو، مشورې وکړو څو ورځې. ځکه هم چې زموږ هره یوه خبره د دغې کام امانت دی. باید زموږ د خولې هغه خبره وهم نه وځي چې هغه د کام په مفاداتو کې نه راځي. نو دغه یو درخواست و چې باید د جرګې په حواله سره انتهایی سنجیدګي اختیار شي. موږ دلته په دې لګیا یو چې سم څوک دی. زه ډېر سم یم که پلانکی. هغه ویلې هلاکو خان فوجونه د بغداد په دروازه ولاړ وو، د بغداد په پارلمان کې خبرې کېدلې چې د ستنې په سیم باندې اوښ تېرېدی شي که نه. اوښه نو موږ بیس باید لږ بدل شي. اوس راځم مذاکرات په حواله سره خبره کوم. مذاکرات ته لږ معمولي زه بیکګراونډ جوړوم چې څه روان دي. دا چې څه هم دلته کیږي دا پالیسي تیتی. دا په افغانستان کې د نړیوالو قوتونو دلته یو څه کیسه روانه وه. دا د هغې دپاره پالیسیز جوړې دي، دا د هغې مطابق کیږي. او په دا پالیسیز کې سټیټ پاکستان د دغې دوې ګټې دي د فوج یې. یو دوی انټرنیشنل ډالر اخلي په دې باندې ښه روغ او ښه پراخ. او جرنل کیاني د ځان په پیسې باندې جزیرې نه دي اخیستې. د دغې اپریشنونو او د دغې کومه ډرامه ده د دغې ډالر وو. دوم چې کوم دی دا دوی لوکل دي. لوکل دوی انسیکیورټي پیدا کی، بدامني جوړه کی، یو څه کسان پیدا کی، ټریننګ ورکي، کرنل امام وغیره خپلې انټرویوګانې دي، ټریننګ ورکي، بدامني پیدا کی، بیا د امن په نامه باندې اختیارات هم واخلي او بیا د امن په نامه باندې وطنونه هم ونسي. نو دی د هغه ځای نه د ایږي ځای نه یو خو انټرنیشنل پیسې راځي، بل لوکل چې کوم هلته وسایل دي هغه ولوټه. کنې عجبه خبره نه ده چې غلام خان هغې خواته آی ډي پیز پراته دي پښتانه، هغو ته اجازت نشته، خو په هغو غلام خان باندې دا د کویلې ګډې زی راځي خلاص دی اوپن دی. دا کاروبار زه د دغې ټرمینالوجي څه دا اصطلاح چې دوی جوړې کړي دي شرپسند ناصر سړیه په تا نه خپل غټ شرپسند نشته دی، ته به بل شرپسند ته څه شرپسند ووایې. دا ټول ستا پیدا کړي ګیمونه دي. په دې کې دننه اوس دا پرایویټ چې کومې ملیشیز دي چېرته د ګوډ طالبان په نامه باندې، بیټ طالبان په نامه باندې، پلانکی په نامه باندې، داعش په نامه باندې، امام تاسو ته پته شته طاهر داوړ چې کله یې شهید کړو نو په هغې د پاسه یو پرچه یې شوه. ډېره اهم خبره ده په دې کې. په هغه کې د یو ګروپ نام لیکلی شوی دی. دومره غټه واقعه کوونکی ګروپ نه په هغې نه اول چیرې واقعه کړې ده، نه په هغه نه پس چیرې وکړه. سوچ مو دی هم دې خبره ده. هغه ایاز به ورته ویل دلته ناست و چې دا د پښتنو چې کوم بارډر دی دی خو بیا یو په اټک پول دی او یو په د څه نام دی دریا خان بکر پول دی. دا داسې دي لکه پولسورات. هغه موږ ته ویل چې پولسورات باندې چې تېر شي هلته بیا جنت وي. دلته دې خوا ورور دوزخ یې جوړ کړی دی، ای خوا چې تېر شي بیا ستې امن هم شته دی، روزګار هم شته دی، ګیس که د پنجاب د بلوچستان که د پښتونو دی هلته یې وړی دی، بجلي که د کوم ځای دی هلته یې وړی دی، کاروبار هم هلته دی، هسپتالونه هم روغ هلته دي، پراپرټي ډیلینګ کاروبار کوي. څه شي دي خوښ دي هغه څه ورته وایي. نو کاروبار خو هلته دی، چایس خو د دوی سره دی. نو دا سټریټیجیکل شوي دي او په ډېر صفاکي سره شوي دي. صفاکي هم تر دې حده شوې ده چې یو څوک منصوبه جوړوي چې راځئ د دغې کام بچیان په پی ایس کې سبق وایي، ځئ چې د بچیان یې ووژنو د دغې کام. د بېرحمۍ هم حدود وي، هیڅ حدود نشته. دا د پی ایس ماشومانو دلته خپل فریاد وکړه. که زه دا ووایم هم غلط به نه وي چې پی ایس هم یو ټارګټ کیلینګ و.
دننه دومره بند کړي وو هر څه بهر یې څوک نه ورپسل دننه یو وژني یو ټارګټ کیلینګ شوی دا دماکه هم ټارګټ کیلینګ دی دا دلته خودکشه هم ټارګټ کیلینګ شوی دی یو کور یو ځای یو دکان یې ټارګټ کړی دی چې دا وژنه لرې کوی ستا د وطن هر هغه ځای چې په هغه کې خلک راغونډېدل بازار جومات حجره دا ټارګټ شول چې ته راغونډ نه شې بیا هر هغه کس فرد یا تنظیم چې په هغه خلک راغونډېږي هغه هم ټارګټ شول دا کام وپاشه دا د یو لوی کاروبار لاندې راغلی دی امپریل قوتونه خپل پکې هغه دی یو کاروباري لګیا دی او لوکل د پاکستان د فوج یو بل کاروبار لګیا دی ملګري خبره کوي د پاکستان د آیین ودې وایي زمونږ شهاب الدین خان یې نه مني آیین هغه خو مني مل یې مني زه یې منمه باجوا یې نه مني فیض یې نه مني صحیح ده جرنلان یې نه مني آیین ما او تا انکار نه دی ځنې کړی آیین شي چې په کومه ورځ تا ته سزا درکولی شي په هغه ورځ یې مني خو چې په کومه ورځ دته سزا وي هغه ورځ یې نه مني دی ټولز دي مختلف سیول سپریمسي خبره کوئ سیویلین ادارې هم تاسو ته ښکاري چې شته دی سړی د یو صوبېدار لاندې ټول پاکستان دی دا صوبېدارګردي ده که نه ټول هر څه وبخئ ډېره بده خبره ده خو یو ډېر معتبر صحافي ما ته خبره کوله ما ورته وویل چې څه کوي دغه پارلمنټ کې چې نظام شروع دی هغه د ډي جی ایس پي آر یو کرنل ورته کالونه کوي چې دا وکوي نو هغه وویل چې والله زما پوره معلومات دا دي چې کرنل اوس ډېر چک شوی دی اوس یو صوبېدار ورته کوي کالونه نظام هایجک دی سټیټ نشته رجوړه ده څو غونډاګر جرنلان راغلي دي ځان ته یو منظم تنظیم سیټ کړی دی او خپل ژوند یې جوړ کړی دی د خلکو په ژوند یې څه دي موږ پښتانه خو په هغه ورځ هم نه یو مړه شوي چې د پی ایس یو مور ته یو جرنل وایي چې څه کیسه وه دوه بچي وو خو نور وزېږوه او موږ خو په هغه ورځ هم نه وو مړه شوي چې د باجوړ یو تن دلته راغی کورواله ورسره وه بچیان هم د پېښور پریس کلب مخکې ناست وه او څو ورځې هلته تېرې کړلې خبره یې څه کوله تاسو ته پته شته چې زما یو کور و هغه فوجیانو نیولی دی زه چیرې لاړ شم چېرته واوسېږم خو تاسو ته پته شته دی د کویټې 8 اګست د شهدا د ماکې نه پس یو جج دغه راځي کسان کیسونه یو کیس راځي هغه ته وکیل دی چیرې دی هغه ویلا په دماکه کې شهید شو دا لرې کوي بل رامخته کوي 12 کسان مسلسل داسې راغلل چې هغه وایي چې زما وکیل خو شهید شوی دی جج نور ضبط نه کوي او لاړ شي دغه ځای نه نو دغه ده هم چې تش په سا باندې ژوندی کام د دغې وخت او د دغې حالاتو په تناظر کې زه صرف راځم اوس د مذاکراتو طرف ته په 2007 کې بېنظیر بټو اسیسینیشن وشو سیناریو ګورئ په هغه نه پس ډایرکټلی یو داسې ماحول جوړېږي چې هسې خو هم اوس کیسه ورانه شوې ده غټې غټې خبرې لګیا دي نو په سوات کې هغه د اسفندیار دی او د امیرزیب د ټارګټ کیلینګ درته یاد دی چې په هغو سات نه پس په هغه وشول چې هسې خو هم کار روان دی غټه کیسه شوې ده نو دا پکې کوه ده وړې وړې هېڅ کیسه نشته دی ایکشن ان ایډ آف سیول پاور په 2008 کې نافظ شوی دی په 2011 کې منظور شوی دی په 2011 کې منظور شوی دی او په 2008 کې نافذ شوی دی چې خپل سوچ کوئ مکمل ټول کام د وقوف ورته ښکارې کو ټول کام د وقوف شماري چې که په هیڅ نه پوهېږي یا ډارن دي هیڅ نشي راته ویلی په هغه نه پس ای پی ایس کیس کېږي ای پی ایس یو لوی مسکر ډایرکټ د ضرب عضب په نامه باندې حتی یو لوی بل کاروبار شروع کېږي په دغه ملټري کورټس یې جوړ کړل ایکشن ان ایډ آف سیول پاور په جون 2020 کې پېښور های کورټ فیصله ورکړله چې دا کالعدم دي او دا صحیح نه دي 2 کاله کېږي د شپې ناس ججان د ورځې هم کیس په پینډینګ کې دی لکه یو حد خو وي د یو پوره کام د ژوند مسله ده د هغې کیس 2 کاله کېږي چې اورېدنه هم نه کېږي د سره او بیا تاسو د ډان نیوز پیپر هغه خبر لیدلی و چې د
نارت وزیرستان آی ډي پیز معنا انټرنل ډیسپلیس پیپل. زه کله هم دته انټرنل ډیسپلیس پیپل نه وای، انټینشنلی ډیسپلیس پیپل، ډیسګریسډ پیپل. دغه په نامه باندې چې کوم بیروني امدادونه راغلي وي هغه نه فوج او تیارې جوړولو ته پیسې کټ کېدلې. دغه طالبان چې کوم دوی یادوي دومره بهترین شکل ورته میلاو شوی دی. طالب چې څوک مړ څه کي په هغه باندې څوک غږېږي هم نه چې دا خو لکه څه د اسمان نه کیسه راغلی وه هغه وکړل. یو داسې شکل چې نه پغ نه پسته دی عدالت ته وکړي نه یې د انصاف وکړي نه یې بل وکړي چې دا خاصه هم یو تقدیر دی چیرې. او دی خو په کیله کې ناست وي هغه په کلي کې هم ورته کړی کور دی. او دا کر چې ور ختم شي بیا وایي چې دا خو د افغانستان نه خلک راغلي دي بل کور دی. که هغه ور ختم شو بیا به انډیا یاده کي. هغه مین چې کومه کیسه وي هغه ته نه راځي. که چیرې د دلیل خبره وي نو زمونږ سره دې کینی، بلکې زما یقین دی د پښتونخوا وطن د یو بچي سره دې هم کینی. که په دلیل او په آیین کې دوی وګټله هم مونږ هر څه ورکړی، که په دلیل کې په انسانیت کې نه ګټي. دا د میسنګ پرسن دلته لیکل شوي دي. دومره بهترین کاروبار یې په هغه لګیا کړی دی چې یو واقعه وشي بیا به لس اته کسان راواخلي چې دا مونږ مړه کړل، هغه جنګ به نور هم پرې وشي. هغه دوی هغه چې کوم مین کسان وي هغه ته څه نه ووایي احسان الله احسان غدو که نه، هغه ته به دوی غږ هم نه وکړي. پوره سړی ورځ علي وزیر مونږ ټول پښتانه خبره کوو خو چیرې خو د هغه هم د جیل نه داسې ووځي چې ووتلو لاره یې مونده کړله. احسان الله احسان یې موندوي سیده روانور یې موندوي. د پښتنو په هر قاتل مهربان ریاست یو نسل پرست ریاست جوړ شوی دی. زه د خبره بار بار کوم خو د خلکو ته په سمج کې ښه راځي. هغه په باولپور کې چې یو ځوان صلاح یو پولیس نه ووژه شو نو پوره 7 ورځې زما سره ریکارډ دي چې په میډیا باندې په هغه باندې کیسه روانه وه. هغه ته جی ای ټي جوړه شوله او ستا د بلور خاندان د شهدا نه واخله او د تیرا د غرونو د ماشومان او بیا د پیښور بازار د بربادي نه تر لوی سمه ور تر میرانشاه پورې چې کوم هر څه ړنګ شول. چیرې یوه ورځ کوریج د هغې ولیدلو. ریسیزم نور څه ته وایي؟ نسل پرستی نور څه ته وایي؟ مونږ خفه نه یو چې هغه ته جی ای ټي ولې جوړه کړې ده، هغه ته انصاف ولې ورکوي. ډېر ښه وکړل چې انصاف ورکوي، ولې مونږ انسانان نه یو دلته؟ او پښتانه ډېرو بخیل غټ یا واړه مشرانو ته 2 ګنمن ورکي یا 2 ټوپک ورکي نو دوی خوشحال وي چې که ما او باج به کې ډېر څه فرق نشته دی مونږ هم ورسره برابر یو څه. او بیا دا یېروي چې دا واپس نه واخلي. مزاحمت کول دي تر ټولو لوی کار که کیږي هغه به په مزاحمت وشي. مذاکرات زه تازه د وزیرستان نه راغلی یم، ټوکې به نه کوم، مذاکرات شوي هم دي او طالبان راغلي هم دي. ټوټل ګرځي هغه د سوات په ځوانانو یې اف آی آر کړی دی چې احتجاج مو کړی دی. ما ته د راکښیني چې زه درته جلسې وښیم چې په دغه ځایونو کې شوي دي په هغه یې وکړه اف آی آر ستا د کیلو پر شا شوي دي. نو او بل مذاکرات د چا په منځ کې مذاکرات روان دي. اول خو چې په دې خبره وکړو هغه چې مونږ کومه خبره کوو چې دوی ملګري دي هغه خو کنه نه مني، دوی نه دی مني. چې دوی کومه خبره کوي زه په هغه کې خبره ورته کوم. دا خو ښکاره د پاکستان فوج مني چې افغان طالبان د دوی ملګري دي. هلته یو امبیسیډر ورته کېنولی دی او هغه هره ورځ چې کوم سنګیت ته هغه اورېده شي نو هغه خو دوی مني چې ټي ټي ای یعنی افغان طالبان او پاکستان دا ملګري دي. نو ټي ټي پی خو بیت د افغان طالبانو په امیر باندې کړی دی، هغه هم سره ملګري دي. A is equal to B, B is equal to C, then A is equal to C کنه. نو دغه د چې یو خدا خبره ده. دومره د مذاکراتو څوک نه دي خلاف. دلته چټان صاحب خبره وکړه مذاکرات د مذاکراتو که یو پښتون هم چا یاد کړ چې د خلاف ته زه به ورسره کینم د ډرامو خلاف دي. مذاکرات په د پښتنو په خاوره کې 15 غټ غټ مذاکرات سراروغه معاهده، میرانشاه معاهده، شکای معاهده، سوات معاهده او داسې که په لالاغ رایات کړل په باجاوړ او په بل ځای کې د خدای معاهدې دي.
څه پې شوي دي؟ کوم فرق راغلی و؟ په دې نامه باندې، په یو خوږ نام باندې، په یو ښکلي نام باندې وطن بیا د جنگ په طرف بوتل، خلک د دې خلاف دي. انصاف د هر وګړي حق دی، خلک هغه غواړي. د پارلیمنت خبره وشوله، موږ هم مخکې د خبره کوله، بیا مو وروسته پکې پرېښودله، ځکه هم چې پارلیمنت شور کولو یو جرنل فیض ورغی او پته نشته چې په هغه ورځ د دوی په منځ کې څه خبرې وشوې، خو چې څومره پارلیمنټرین راوتل ټول مطمئن وو. موږ ته نن هم پته نشته دی چې ودره دوی په څه مطمئن شول، ځکه چې کار کوم و هغه خو روان دی هغه شان. نو دغه وشي هم چې دا مزاحمت غواړي، دغه شور غواړي، او د دې دپاره یو سیټ اپ غواړي. نو تجویزونه پیش کوو چې دا سټیټ کې دننه جس کی لاټي اوس کی بینز، چې چا لږ څه شور وکړه، چا لږ څه غه وکړه، هغه دومره واورېدل شي. په میرانشاه کې په میرلي کې 1500 کسان په ټارګېټ کلینګ کې شهیدان شول، چا نه اورېدل، نن یې اروول شروع شول. وبخئ، هغه ته هم ټول پښتانه خوښ کړل چې تاسو ورشئ او ورته ووایئ چې احتجاج مو په څه لګیا کړی دی. نو زه اوس دلته تجاویز دا پیش کوم چې اول دا اے پی ایس شهدا راغلي دي، په دغه ځای د دوی موږ ته ډیټ راکړي، تاریخ. اول پریس کانفرنس چې په اسلام آباد کې وکړو، موږ به ټول ورسره ناست وو، دوی به خبره کوي. سینې زموږ حاضرې دي، هر څه زموږ حاضرې دي، شرایط یې تخیه چې په دې دو شرایطو لاندې چې خبره وي موږ ته قبوله ده. موږ به په هغې حدودو هم نه ووځو. زموږ خپلې نارې او کیسې دي، هغه نه، تاسو نارې راته وښایئ، په هغه در سره راځو. په سخته نه سخته خبره کوه، در سره ولاړ یو، او که سخته نه برداشت کېدله آرام خبره وه، په هغه کې هم در سره ولاړ یو. دوی د ورځ وښایي اے پی ایس د پښتنو سره واحده واقعه ده چې دا انټرنیشنلایزډ ده، دا عالمي ده. په دې واقعه باندې د دنیا د هر ملک سکولونه بند شوي دي. دا یو لویه واقعه ده. پښتانه په د یو واقعه باندې هم که ریاست راګیر کول غواړي، ښه موقع ده. دا یوه خبره. دومه، دا دومره ډېر کسان دلته ناست یو، راځئ په باجوړ، په وزیرستان او په هرنایي کې درنې شروع دي. خواست کوم چې سبا راځئ دا ټول ورځو، 2 شپې 2 ورځې د یوه سره کوو په روډونو باندې، په غرمو کې، بیا د میرانشاه سره کوو، بیا د هرنایي سره کوو. داسې دا قام ته چې د شتون احساس خو ورکړو چې موږ در سره شته یو. وبخئ، زما ماشوم هم په کلي کې مو جنګ شروع و، نو جنګ ډېر تیز شو. څو ورځې پس موږ ته وایي چې د کلي نه ووځئ. نو موږ روان وو، زه په یو ګاډي باندې راوغورځېدل، هغه ځایان ډېر مې خوښ ول. اوس ما نښانونه شته دی. په هغه ورځو کې چې کله رالوېدله دا احساس وشو چې موږ خو آی ډي پي شو، ټول عمر مو د کډوالو ژوند کړی دی، خو چې موږ رالوی شو موږ به څوک کډوالي ته نه پرېږدو. نو په کار ده چې موږ یو د حال ډېر ښه دی د بیس دپاره، خو احتجاجونه پرلتونه لیډرلیس پښتون کام راوتلی دی، هم د هغو سره کېناستی، هغو ته د خپل شتون احساس نن په دیر کې خلک راوتلی دی. د دې دپاره هم باید په یو ځای لاړ شو او په یو ځای باندې دا وکړو. که چیرې موږ شور شروع کړو، ورور په مذاکرات باندې هم خلک ور وغږوي، څوک راځي څوک نه راځي. دوی خو راغلي دي، موږ ورځو، راځئ چې موږ هم هغه غرونو ته لاړ شو. هغه خپل خلک خو زموږ دی، ولسونه خو زموږ دي، زموږ نه یې تمې دي، موږ هم هلته ګرځو. که یې مړولو پلینینګ یې دا و، ورور په کور کې د نه پرېږدي. دلته په څومره کورونو دماکې شوي دي. او که مزاحمت زیات شو، چې مزاحمت وي، زموږ سرونه چې زی به نقصان نه کوي، بلکې نور به هم کام کلکېږي. زموږ حاضر دي د ټولو سرونه. او که مزاحمت نه و، بیا نقصان کوي. خلک نور هم یرې ته غورځېږي، یرې طرحې زیاتې شوي دي. خلک هېڅ اندازه نه ورته لګي. معاش ختم شو، ژوند ختم شو، د ژوند دغه خوند ختم شو، خپلوالۍ او رشتې باندې اثرات واچېدل. وطن داسې یو دا ادیرې شکل اخیستی دی چې سړی پکې کینی، خندا ورته مناسبه نه ښکاري. چې سړی پکې کینی، یو روغه خبره ورته مناسبه نه ښکاري. د ژړا نه علاوه بل پکې چې څه هم کوي غیر مناسب پکې ښکاري. داسې یو ماحول جوړ شوی دی. د جوړولو دپاره په لکونو په کروړونو، 6 کروړه یعنې 80 میلیون په کرشه دېخوا آبادي ده.
200,000 مربع کیلومتر نه مو زیاته رقبه ده. د دنیا هر کام په جدید دور کې د نورو کامونو سره خپل تعلقات دي، امبیسیز دي، سیټ اپ دی، ګلوبل ویلیج دی، یو کام د بل کام نه بغیر تلای نشي. په دې کې د پوره دنیا سره مو نه څه کیسه شته، نه مو خبره شته دی. زموږ په بیهاف باندې بل څوک لګیا دي او د پوره دنیا سره یو خپل سیټ اپ سیټ کړی دی. زموږ پکې وینې تویږي او د هغو پکې بنګلې جوړیږي. نو د دې دپاره دا ټولې خبرې چې تاسو کوئ په ټولو به در سره اګري وو. مخکې جرګې ته راغلي یو، په هېڅ شي مو اعتراض نه دی کړی. یوازې دغه وایو چې عملي ګام په ټول په شریکه باندې که دغې کام ته یو ځل هم په شریکه باندې موږ ټول مشران صرف 2 منټه ته هم ودرېدلو، قسم د خوشحالۍ نه به یې اوښکې تویېږي. موږ خو دغه غوښتل چې تاسو په یو ځای موږ ته راشئ. هیڅ د کریډټ مسله نشته دی. پی ټي ایم منظور پښتین په یو ځای کې مو ما نام یادوئ، ما کیسه راباندې کوئ. راځئ چې کوم ځای ته ځو موږ ورسره ځو، هر ځای ته. ډېره مننه کوم.